یو طرف ته د پی ټی آی د حکومت مذاکرات، بل طرف ته د آرمی چیف سره ملاقات. علي امین ګنډاپور او بریسټر ګور په پېښور کې 2 غنټې چې دین هغه د آرمی چیف سره ملاقات کړی دی. ویډیو را سره مکمل وګورئ. د پی ټی آی د حکومت چې کوم مذاکرات نو دریم نشست شروع شو او د پی ټی آی چې کوم مطالبات نو هغه سره هم شریکوم چې پی ټی آی وتا کوم مطالبات خو دي آیا حکومت به دا ومني او کوونه مني. او دا ویډیو را سره مکمل وګورئ. دا کوم مطالبات چې خو دي نو دا ټول پاکستان ته پته لګیدل پکار چې ټول پاکستان د دې خبر شي. د دې ویډیو د شریکوم او علي امین ګنډاپور او بریسټر ګور چې دین د چا په وینا باندې د آرمی چیف سره ملاقات وکړو. ملګرو په 26 نومبر او په 9 مې کې چې کوم واقعیت راغلو په هغه به جوډیشنل کمیشن جوړیږي ځکه کنه چې د به صحیح تحقیقات کیږي چې 9 مې چا کړل او په 26 نومبر چې د پی ټی آی والا سره کوم زیاته کړل نو دا د چا په وینا باندې کړل دی. بل طرف ته سپریم کورټ چیف جسټس او سینیئر جج چې په دې کې به شامل وي. دا کوم جوډیشنل کمیشن چې جوړیږي، جوډیشنل کمیشن چې کله جوړیږي نو په دې کې به حکومت هم وي او پی ټی آی به کې هم وي. بل دا چې په 9 مې کې عمران خان گرفتار شوی دی نو دی به او سی سی ټي وي فوټیج به هم د 9 مې مخې ته راوړي چې په کومه طریقه باندې عمران خان نیولې چا په وینا باندې نیولې. بل طرف ته چې عمران خان چې گرفتار شوی دی ولې گرفتار شوی چا ول اجازه ورکړه چا په وینا باندې گرفتار شوی دی نو دا مکمل تور باندې مخې ته راوړي. نو اوس کله مذاکرات کامیاب شول عمران خان به هم ډیر زر ریا شي. بل طرف ته چې بریسټر ګور او علي امین ګنډاپور، علي امین ګنډاپور چې په پېښور کې د آرمی چیف سره ملاو شوی دی عاصم منیر سره دغه سره ملاو شوی دی خو اندرونی کہانی چې هغه مخې ته لانه دراغل. بل طرف ته بریسټر ګور چې هغه چې وته کله ملاو شو نو دغه اندرونی کہانی چې هغه صحافیانو ته راغلی و چې هغه دا خبره کړې و. ملګرو بریسټر ګور چې کله د آرمی چیف سره 2 غنټې ملاقات وکړ هغه بهر ته راووتو نو هغه غیر رسمي گفتگو کړو د صحافیانو سره. هغه دا خبره کړې و چې موږ په دې باندې خبره وکړه چې د پی ټی آی چې کوم کارکونان غایب شوي دي په دې خبره وکړه چې دا چې دین د راخکاره شي بیرته څه په 9 مې کې ورک شوي دي سریبو د پته نه لګي او څه په 26 نومبر کې ورک شوي دي نو هغه واپس نه دی راغل. جی دا چې دین دا مکمل تور باندې معلومات رااله د ان شاء الله نور معلومات لپاره به سره موږ هم ویډیو شریکو. او بل دا چې د مطالبات د پی ټی آی والا عموما ودل نو ان شاء الله عمران خان به ډیر زر ریا شي. نو دا ویډیو سره ضرور شیر کړئ او د نور ملګرو سره چینل سره هم سبسکرایب